أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى يقينا ورکڑوی موسى عليه السلام تا 9 آيات بينات معجزے واضحة. فاسأل بني إسرائيل پس تپوس وکد بنی اسرائیلنا اذ جاءهم ہر کل چراغلو موسیٰ علیہ السلام دویتا فقال له فرعون پس اویلدت فرعون انی لأظنکا بے شکز گمان کوم پتا باندے یا موسیٰ مسحورا اے موسیٰ علیہ السلام د جادو کڑلے شوی. قال ابرمائل حضرت موسیٰ علیہ السلام لقد علمتا یقیناً تا علم دیتا تپتدا ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض چن دی نازل کڑی دے معجزو لرا مگر رب د اسمانونو او دزمکی بصائرہ او دی دا معجزے حغد دلائل واضحہ دلائل دا عقل دا پوہے. وَإِنِّي لَأَظُنُّكَ او بے شک از گمان کوم پتا باندے مراد یقین دے ز یقین کوم پتا باندے یا فرعون اے فرعون مثبورا دہلا کڑلے شوی. فاراد بس ارادہ وکړه فرعون ان یستفزهم من الارض چې اوباسی دوی لره د ځمکنا فاغرقناه پس من غرق کړو دلرا ومن معه جميعا او هاغي چا لره چې د سره ټول پټولا. وقلنا من بعده لبني اسرائيل اسكنوا الارض او من اویل ورست د غرقیدو د فرعون لبني اسرائيل اسكنوا الارض بني اسرائيل تا چې اوسېږئ تاسو په دې ځمکه کې. فاذا جاء وعد الاخرة پس ہر کل چراشی وعدہ دا اخرت جئنا بکم لفیفا من براولو تاسو طول لرا وبالحق انزلناه او پا حق سرا من نازل کڑے دے دی قرآن پاک لرا وبالحق نزل او پا حق سر نازل شوے دے دا قرآن پاک. وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا او من نیلے گلیتا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مگر زیر ورکون کے او یرون کے. وقرآنا فرقناہ او قرآن پاک چی دے فرقناہ من قطع قطع کڑے دے لرا من تقسیم کڑے دے لرا لتقرأه علی الناس علی مکثن دے دبار چت تلاوت کی دے لرا علی الناس پخلق باندے علی مکثن پد مدما پمزمزا. ونزلناه تنزیلا او من نازل کڑے دے دی قرآن پاک لرا پل لگو لگو نازل اولو سرا. قلت ورطا اوائے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آمنو بیہی ایمان راوڑے پدی قرآن پاک اولا تؤمنو یا مراوڑے تاسو ایمان. ان الذین اوتوا العلم بے شک هاغ کسان چې ورته ورکړل شوی دی علم من قبله مخکې د دې قرآن پاک نا اذا یتلا علیہم ہر کله چې تلاوت کړل شي په دوی باندې یخرون للاذقان سجدا
نو پریوزی دوی په زنو خپلو یعنی په مخونو خپلو سجدن په داسې حال کې چې دوی سجده کوونکي وي ویقولون اوای دوی سبحان ربنا پاکی در رب زمونگ لرا ان کان وعد ربنا لمفعولا بیشک وعد در رب زمونگ لمفعولا خامخا پورکڑلے شویدا ویخرون للاذقان او پریوزی دوی پزنو خپلو پاغی مخونو خپلو یبکونا پداس حال کی چی جاڑی دوی ویزیدهم خشوعا او زیاتوی دوی لرا پا اعتبار دا عاجزی سرا قل ادعو اللہ او ادعو الرحمن قل تورت اوائے اے نبی علیہ السلام چی رابلی تاسو اللہ لرب پنوم دا اللہ او ادعو الرحمن یا رابلی پنوم دا رحمان ایما تدعو پکمیو نم سرچرو بلی تاسو فلہ الاسماء الحسنى پس دید حغد بار نمون خیست خیستا خلی ولا تجہر بصلاتک او پا اچت آواز مکو تلاوت پا مانزخ پل کی ولا تخافت بها او مدیر پا پٹ تلاوت کو پا مانزخ پل کی وابتغ بین ذالک سبیلا او لٹوا تلاش کوا پا منز دی کی حغلار لرا یعنی بعضی منزون بیا پا جہر بعضی منزون حغا پا پٹا باندی د ورځې منځونه په پټه د تیارې منځونه د شپې منځونه یا د تیارې منځونه هغه په زوره وقل الحمد لله الذي او اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم الحمد لله الذي تمام ثنا صفت تمام تعریفنا خاص اللہ لردی الذی دا اللہ غزات دے لم یتخذ ولدن چنئی دے نیولے حس اولاد لرا حس بچی لرا ولم یکن له شریک فی الملک او نشت دے دلرا شریک پا بادشاہی کے ولم یکن له ولی من الذل او نشت دے دسوک مددگار من الذل د وجد کمزورینا د وجد ضرورتنا وکبره تکبیرا او لوی واید دغی لوی اللہ پلوی ویلو سرا هغه شاعر وی اعتقاد دی برابر کڑپ احد بے ولد بے شریک دے صمد نو ولی نئی ناصر شت دے پکار کی دہر نقص گن پاک الالابد